افغانستان کې د انټرنیټ د بیو کمولو ژمنه وشوه. د افغانستان د مخابراتي او معلوماتي ټکنالوژي وزارت وایي دغه وزارت او د مخابراتي چوپړون د تنظیم ادارې یا اترا د هڅو په پایله کې ځینو مخابراتي شرکتونو ژمنه کړې چې د انټرنیټ بیې کمې کړي. د افغانستان د مخابراتي چوپړونو د تنظیم ادارې یا اترا مشر عمر منصور انصاري د مخابراتي شرکتونو له اساس سره په ګډه خبري غونډه کې وویل شرکتون سره په دې همکار کوو چې دا به د چوپړونو پر کیفیت او کمیت دواړو اغیز ولري. اترا او حکومت غواړي د چوپړونو بیې ټیټي او کیفیت یې لوړ شي. له مخابراتي شرکتون سره بحثونه لا روان دي. په دغه خبرې ناسته کې د یو شمېر مخابراتي شرکتونو استازو له 30% تر 50% پورې د انټرنیټ بیو راټیټولو خبر ورکړ. وروسته له هغه چې افغان حکومت ډیری دولتي ادارې رخصت کړي او په ځینو ښارونو کې په ګرځېدا محدودیتونه لګول شوي، د ټولنیزو رسنیو کارکوونکو د انټرنیټ د بیو د کموالي لپاره کمپاین پیل او د ښه کیفیت انټرنیټ غوښتنه یې وکړه. اوس په هیواد کې ټول پوهنتونونه، ښوونځي او د روزنې مرکزونه د کرونا وایرس د پراخېدو سره له امله تړل شوي دي. د پوهنې او لوړو زده کړو وزارتونو خبر ورکړی چې له لرې واټنه زده کړو برابرولو هڅې کوي. هغه کار چې د انټرنیټ له لارې شونه دی. د دولتي او نادولتي ادارو ډیری کارکوونکي هم د قرنطین په موده کې له لرې کار کوي. د مخابراتو او وزارت چارواکي وایي د کرونا وایرس له پراخېدو سره د نړۍ په کچه د ډیر انټرنیټ کارونې له امله ممکن په لنډ وخت کې د انټرنیټ کیفیت ښه نه شي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې په افغانستان کې له 2 میلیونه ډیر سیم کارټونه فعالیت کوي او د انټرنیټ کارکوونکو شمیر شاوخوا 43 میلیونه ته رسیږي. خو په افغانستان کې د انټرنیټ بیې د سیمې په کچه له ټولو هیوادونو لوړې دي. په روانو ورځو کې ډیری دولتي او خصوصي دفترونه د کرونا وایرس د پراخېدو مخنیوي په موخه تړل شوي او د ادارو ځینې کارکوونکي اړ دي له کورونو کار وکړي. انټرنیټ ته تر بل هر وخت اړتیا ډیره شوې ده.